السلام علیکم ګرانو کلیوالانو زلمیانو بوډاګانو ځوانو ستړي مسئ نو تاسو ته خو ما په دغه چې ډېرې دغه کړې دي لطیفې تاسو به یاد وي که نه مسجد والا خامخا غواړي دا خو داسې چلو چې داسې میله والا که پیزو چې دا منګل چې دي که نه بیا دوه ملګري تللي وو بیا خلک خو ډېر وي بیا دا خلکو چې یو سړی ناست و ډېر مزه سړی و غټ په سر یې یو ویښته نه وو نو دا یو ملګري بل ته وویل چې که سل روپۍ راکوې زه دا یوه چامېټ در وایم په سر هغه چې ورته وکاته که نه سوچ وکړه چې یاره که وی والا خو د دور چامېټ ورکړه آ بیا بیسان مالش کی که نه دسل ورکړه ورته ویل وسل دسوې دی درته ورغلی وروره دی ما شاته ښه مزېدار په دغه کړی ووالی ورته ویل وای مجید دی یه وای نه مجید سړی غر چې سترګې رڼا که نه وای ما ویل که مجید دی لاړی چېنې درته هغه ملګري ته ویل وای را سل روپۍ هغه سل روپۍ ورکړې داسې چوکه ته مچې لاړه بیا یې ورته ویل اوس که دوه سوه نور راکوې بیا یې وه بله در ویم که نه ملګري سوچ وکړه چې سل خو یې وړې هسې که نه دوه سوه ورکړه اوس خو بیا خامخا هغه وایي که نه تماشا به وګورې ورته ویل وای سپی دی دی بیا ورغلی ورغلی ښه مزېدار شاته ورته ودرېدې بیا ښه ترخ ترڅه کړی که نه ورته ویل وای مجید خو هسې منې نه هغه بیا ورته ویل چې کور ته لوکس نه یم مجیده چوک بل یم ته اوس بیا رئیسې ما ووایې بیا رئیسې که نه د بیا ورته ویل چې ما خو ویل که مجید یم که نه نو بیا لاړه دلته روان تلل دا سړي سوچ وکړی چې دا داسې ځي چې ناستې په لاره چې ناستې په لیونو اړېدلی کا ته سیمه چې دا پورته سیمه چې ده که نه نور چېرې دا ځای بدل کړه په بل چې شی نه دا لاړه داسې وچانډه څه شی نهستا آیا ورته کتلې دا خو خیال وکړي چې که نه چې شی نهستا بیا یې ملګري ته ویل چې که اوس پنځه سوه پرې کوې که نه یو وایه بله در وایم هغه ملګري وویل چې سړی دا خو قسم بیا په ګپو ګپو سل یو وارې وګټلې دوه سوه بیا اوس درې سوه خو دې ګټلې دا پنځه سوه ورکړه خو چې دی یو وارې ووایي بای جانه درته ور ورسره وې منلې ورته ویل وای ورجا ووایه پنځه سوه دې شوې بیا درته ورغلی شاته غلی ورته ودرېدی ښه مزېدار ترخ تر چکړی یو مجید په ما د وره بل سړی دوه وارې ووله کالې ولاړې نو داسې اچھا یو کې دغه شیرو دغه سیکرټري صاحب دغه کوي فرمایش کوي نو را به درته ووایم نور اخو موزدې وخندول به بیا وایي چې دا بیا موږ ته وویل که نه هغه موږ د کلي خبره ده که نه ما ورته ویلم الله په خندا دې بعضې بعضې کرکړو دې نخ نه لګوي په خندا دې بعضې بعضې کرکړو دې نخ نه لګوي هر چې څومره غمازان وي په لوړو دې نخ نه لګوي مل چې د بل په تالۍ خوري په ټیټو سترګو په دغسې شمو شمو سړو دې نخ نه لګوي مل په سر به دې له پاسه سپینې داڼې راورېږي په سر به دې له پاسه سپینې داڼې راورېږي کوټې کې په جنجر والو کړو دې نخ نه لګوي
ملته د یار بوسو ته غلوې، یار د تا پیسو ته غلوې. ته د یار بوسو ته غلوې، یار د تا پیسو ته غلو. اے خودواره سره غلوي، په دواړو دې نخ نه لکی. دل برازا ملته د یار بوسو ته غلوې، یار د تا پیسو ته غلو. اے خودواره سره غلوي، په دواړو دې نخ نه لکی. مل رفی سړی رشکا په یوه نسی کټ کولای، رفی سړی رشکا په یوه نسی کټ کولای. بازار کې پتا ممپلو ولو ریڑو دی نخ نه لکی. بل جا میں ورته ویلا مل رجا زلتا سرایم په بل سکه. عرب سلطانا رجا زلتا سرایم په بل سکه، ته د بل چا یارانا محفل سکه. لس اشل بلک اونچ وقت تیری کرو چا دغا پینجوس مدیری دسل چکے. مالا سا شل بلگو چی وقت تیری کرو جا دغا پینجوس مدیری دسل چکے. مالوار او رج بخوشبوئی در جخ خیزی، وار او رج بخوشبوئی در جخ خیزی. زا تر در لگو ما پا گول چکے. مال آری او غم تا بده مخیتا ولاریم، هر یو غم ته به د مخې ته ولاړ یم. لیونۍ یم بدرګۍ یم سپیشل چکه. ملا یو غم ته به د مخې ته ولاړ یم، لیونۍ یم بدرګۍ یم سپیشل چکه. مال چې اشنا دې پکې نه وي پریشانه، چیرې لاړ څه پرېږدوی به مل چکه. یو باران زما شیرنا سپین خدایا، د کرم را باندې وکړې چې اباد شما. ستا بے فضلا لک جل والے سانگا، یقین کرما چې زرغون لکا شمشاد شما. ټول ژوندونه مې پریشان پریشان تیر شو، تم مل شي چې خوشاله شما خات شما. دومره قدر مې اود نصیبا بیدار کړي، زرفی چې خپل خواږه جانان ته یاد شما. دومره قدر مې اود نصیبا بیدار کړي، زرفی چې خپل خواږه جانان ته یاد شما. په زړه مې خخ دستا باران به مې گوایي سبا، په زړه مې خخ دستا باران به مې گوایي سبا. کله دې مړه سمگران خون با می پتائی سبا، کل دے مڑا سمگران خون با می پتائی سبا. پزر می خخ دستا بارا با می گوائی سبا، پزر می خخ دستا بارا با می گوائی سبا.
کل دے مرا سمگران خنب میں پتائے سوار کل دے مرا سمگران خنب میں پتائے سوار اس میں علاج کو پخ پلا چرنزور دیکھ رمان اس میں علاج کو پخ پلا چرنزور دیکھ رمان زما دسوک چت بانو لمی بیائی سوار زما دسوکا چت بانو لمی بیائی سوار کل دے مرا سمگران خنب میں پتائے سوار کل دے مرا سمگران خنب میں پتائے سوار دیر بے ذرا بے ہزارو او خو ہزار سولتان دیر بے ذرا بے ہزارو خو ہزار سولتان دخپل مال تا خلق بوار در توائی سبار دخپل مال تا خلق بوار در توائی سبار کل دے مرا سمگران خنب میں پتائے سوار کل دے مرا سمگران خنب میں پتائے سوار پزڑ میں خخ دستا بانا بمی گوائی سوار پزڑ میں خخ دستا بانا بمی گوائی سوار کل دے مرا سمگران خنب میں پتائے سوار بولا بدا سے میں نے خود ہو رہا بوری سے ادے سوزی بدا سے میں نے خود ہو رہا بوری سے ادے سوزی چخپل پردی در سر ناستیا اپجڑائی سوار چخپل پردی در سر ناستیا اپجڑائی سوار کل دے مرا سمگران خنب میں پتائے سوار کل دے مرا سمگران خنب میں پتائے سوار بزڑ میں خخ دستا بانا بمی گوائی سوار بزڑ میں خخ دستا بانا بمی گوائی سوار کل دے مرا سمگران خنب میں پتائے سوار کل دے مرا سمگران خنب میں پتائے سوار نن ورت وایا پخ پلا چداستا آیا مزم نن ورت وایا پخ پلا او چداستا آیا مزم چی پریشان رب خوشحالی او پخندائی سوار چی پریشان رکھ خوشحالی او پخندائی سبا کل دے مرا سمگران خنب میں پتائے سبا والسلام